he wants to go to America. The he wants to go to America څه مطلب دی؟ د he wants to go to America مطلب دا دی چې هغه غواړي چې امریکا ته لاړ شي. I wanna become prime minister. زه غواړم چې prime minister جوړ شم، یعنی زه غواړم چې وزیر اعظم جوړ شم. They wanna go for tour. د they wanna go for tour مطلب دا دی چې هغوی غواړي چې په چکر باندې لاړ شي. She wants to become a doctor. د she wants to become a doctor څه مطلب دی؟ د she wants to become a doctor مطلب دا دی چې هغه غواړي چې ډاکټره جوړ شي. السلام علیکم ګرانو کتونکو، نن په دې ویډیو باندې تاسو صرف او صرف د دې لپاره کلیک وکړو چې تاسو د ماډل وربز زده کړئ. نو او بالکل نن د دې ویډیو په کتلو سره به تاسو ماډل وربز هم زده کړئ او د دې سره به تاسو د دې قابل شئ چې تاسو د چا سره په انګلیش کې ډاډه خبرې وکړئ، یعنی تاسو روان انګلیش وای او د ویډیو په اینډز کې د ویډیو په اخر کې به تاسو حیران شئ. تاسو به وایئ چې خدای پاک دا دومره زیات انګلیش، دا دومره ډیر انګلیش ما د دې یوې ویډیو نه څنګه زده کړ. تاسو په انګلیش کې به یو انکریډیبل تبدیلی راشي، تاسو په انګلیش کې به یو ناقابل یقین بدلون راشي، یو ناقابل یقین تبدیلی به پکې راشي. دومره تبدیلی به پکې راشي چې هغه عمره تاسو سوچ هم نشئ کولی او تاسو به بالکل 100% د دې قابل شئ چې تاسو روان انګلیش وای. نو بس ګرانو کتونکو، وخت ضایع کول نه غواړو، بس راځئ چې لاړ شو او دغه ماډل وربز په خپله مورنۍ ژبه پښتو کې زده کړو. سو لیټس کیک آف د لیسن. ګرانو کتونکو، اوس راځئ چې په یو ښکلي او یو ښایسته انداز باندې want to زده کړو. خو د want to زده کولو نه مخکې د ټولو نه اهم، د ټولو نه کروشل دا خبره ده چې want to مونږه استعمالو په کوم ځای کې، یعنی مونږ په کوم ځای کې د want to نه مدد اخلو او want to مونږ له په کوم ځای کې فایده راکوي. نو او بالکل دا ډیره اهمه پوښتنه ده، دا ډیر اهم کوېسچن دی. نو په یاد ساتئ کله چې مونږ په پښتو کې وایو غواړم، یعنی فار ایگزامپل که زه ویم چې هغه غواړي چې واده وکړي، مونږ غواړو چې چکر له لاړ شو، ارسلان غواړي چې امریکا ته لاړ شي وغیره وغیره. نو کله چې مونږ داسې قسم له خبرې کوو او زمونږ په دې جملو کې، زمونږ په دې سنټینسز کې راشي غواړم، یوازې زه نه غواړم، یو هلک غواړي، یو جینۍ غواړي، مونږ غواړو، تاسو غواړئ، هغې غواړي. نو کله چې مونږ په خبرو کې وایو، نو کله چې زمونږ په سنټینسز کې راشي غواړم یا غواړو یا غواړي، نو دې لپاره په انګلیش کې استعمالیږي want to او په اردو کې دې لپاره استعمالیږي چاہتا ہے، چاہتا ہوں، چاہتی ہے وغیرہ وغیرہ. ګرانو کتونکو، څه نور اگزامپلز به داسې وي. فار ایگزامپل که زه ووایم چې اماما غواړي چې ډاکټره جوړه شي، زه غواړم چې روټۍ وخورم، زه غواړم چې ډېر مونځونه وکړم، زه غواړم چې ډېرې پیسې وګټم، زه غواړم چې یو مسجد جوړ کړم. داسې بلها هغه خبرې چې په هغې کې موږ صرف او صرف ویل غواړو زه غواړم یا ته غواړې یا هغوی غواړي یا مونږ غواړو، نو دې لپاره په انګلیش کې want to استعمالیږي. خو دا یو خبره په یاد ساتئ چې د want to کنټریکشن فارم وانا دی، یعنی شارټ فارم یې وانا دی. که چېرته تاسو د چا نه واورئ وانا، نو وانا د want to کنټریکشن فارم دی. خو ګرانو کتونکو، اوس په داسې قسم له سنټینسز مونږ په سپیکینګ کې وایو څنګه، یعنی که چېرته مونږ له په سپیکینګ کې د داسې قسم له سنټینسز ضرورت راشي چې په هغې کې مونږ ویل غواړو چې زه غواړم یا هغه غواړي یا مونږ غواړو هغې غواړو، او یا مونږ له په یو پیپر کې، په یو پرچه کې، په یو ایسې، په یو لیټر لیکلو کې د داسې قسم له سنټینسز لیکلو ضرورت راشي، نو بیا به یې مونږ لیکو څنګه. نو اوس راځئ چې په یو ښکلي او یو ښایسته انداز باندې هم د ویلو هم د لیکلو طریقه زده کړو. فار ایگزامپل زما سره یو سنټینس دی او سنټینس داسې دی، هغه وزیر اعظم جوړېدل غواړي، یعنی یو هلک دی، یو کس دی او هغه غواړي چې وزیر اعظم جوړ شي. نو ګرانو کتونکو، او بالکل زما سره د پښتو په سنټینس کې راغلی دی غواړي، یعنی یو هلک دی او هغه غواړي چې وزیر اعظم جوړ شي. دا خبره یو هلک دی، هغه غواړي چې وزیر اعظم جوړ شي. نو کله چې داسې قسم له سنټینسز مونږ انګلیش ته ټرانسلیټ کوو، نو دې لپاره یو شارټ غونتې سټرکچر دی، یو شارټ غونتې فارموله ده. د هغې په مدد سره بیا بالکل مونږ انتهایی په اسانه، ډېر په اسانه باندې هر قسم له سنټینس انګلیش ته ټرانسلیټ کولی شو. او سټرکچر داسې دی، د ټولو نه اول سبجیکټ، په دویم نمبر want to، او په دریم نمبر د ور فرست فارم، په آخره کې ابجیکټ
او فول سټاپ. ګرانو کتونکو دا سنټنس چې د انګلیش ته ترانسلیټ کوم د ټول ناول فارمولا وایي چې ته سبجیکټ ولګو، یعنی څوک غواړي چې وزیر اعظم جوړ شي، نو موږ ته به جواب میلاو شي هغه، یعنی یو هلک دی او هغه غواړي چې وزیر اعظم جوړ شي. د هغه دپاره په انګلیش کې استعمالیږي هی. په دویم نمبر فارمولا وایي چې ته وانټ ټو ولګو، نو زه به بالکل وانټ ټو ولګوم. خو دا یو خبره په یاد ساتئ چې دلته به زه د وانټ سره د اس اضافه کوم، ځکه چې زموږ سبجیکټ سینګولر دی. په یاد ساتئ که چېرته زموږ سبجیکټ هی شي اټ یا یو سینګولر ناون نو په پازیټیو سنټنسز کې به مونږ د وانټ سره د اس اضافه کوو، یعنی مونږ به دا نه وایو چې هی وانټ ټو، مونږ به وایو هی وانټس ټو. او په دریم نمبر فارمولا وایي د ورب فرست پام ولګو، یعنی چې څه کار پکې کېږي. نو په دې جمله کې څه کار کېږي؟ په دې جمله کې جوړېدل کېږي، وزیر اعظم جوړېدل پکې کېږي او جوړېدلو ته ویلی کېږي بیکم. او سنټنس دا شو هی وانټس ټو بیکم. او په دریم نمبر ابجیکټ یعنی څه چې جوړېږي، نو وزیر اعظم جوړېږي او وزیر اعظم ته ویلی کېږي پرایم منسټر. او سنټنس دا شو هی وانټس ټو بیکم پرایم منسټر. او مطلب یې دا شو چې هغه وزیر اعظم جوړېدل غواړي. خو ګرانو کتونکو دا یو خبره په یاد ساتئ چې دلته بالکل د پرایم منسټر په ځای باندې څومره چې هم نیمز آف اکوپیشنز دي، یعنی د پیشو نومونه دي، که هغه ګلکار دی، میسن دی، کارپینټر دی، ترکان دی، ټیچر دی، پریزیډنټ دی، صدر دی، هر یو نوم پکې تاسو ور مینشن کولی شئ د پرایم منسټر په ځای. او بیا یې دغه مطلب دی. فار ایگزامپل که تاسو ووایئ چې هی وانټس ټو بیکم ټیچر، نو بیا یې مطلب دا شو چې هغه غواړي چې زه استاد جوړ شم. تاسو ووایئ چې هی وانټس ټو بیکم ا ډاکټر، نو بیا یې مطلب دا شو چې هغه غواړي چې زه ډاکټر جوړ شم. که تاسو د ډاکټر په ځای باندې میسن ووایئ، ګلکار ووایئ، کارپینټر ووایئ، نو تاسو بالکل دغه ویلی شئ او مطلب یې بیا بالکل همدغه دی کومه چې تاسو ابجیکټ په اخره کې لګولی، کومه چې تاسو د پیشې نوم لګولی. او دا بله خبره په یاد ساتئ چې د هی په ځای باندې تاسو بالکل شي لګولی شئ، یو جینۍ ته اشاره کولی شئ. د دې په ځای باندې تاسو یو سینګولر نوم لګولی شئ، د یو هلک نوم لګولی شئ، بالکل د دې په ځای باندې تاسو د یو جینۍ نوم لګولی شئ. او بس دغه سیم سنټنس دی، دغه سیم جمله ده. خو ګرانو کتونکو اوس به مونږ نیګیټیو سنټنسز څنګه انګلیش ته ترانسلیټ کوو. فار ایگزامپل که زه ووایم چې هغه وزیر اعظم جوړېدل نه غواړي، یعنی هغه نه غواړي چې وزیر اعظم جوړ شي، کومې ته چې نیګیټیو سنټنسز ویلی کېږي. او د نیګیټیو سنټنسز د ترانسلیټ کولو لپاره صرف او صرف تاسو د پازیټیو سنټنسز چې کومه سټرکچر و، کومه فارموله وه، نو د هغې د سبجیکټ او د وانټ ټو په منځ کې به تاسو صرف د ډو ناټ یا د ډز ناټ اضافه وکړئ. که چېرته زموږ سبجیکټ هی شي اټ یا یو سینګولر ناون نو بیا به تاسو ډز ناټ لګوئ، یعنی د سبجیکټ نه پس به ډز ناټ او په دریم نمبر وانټ ټو لګوئ. او که چېرته زموږ سبجیکټ آی یو وي دی یا پلورل ناون نو د هغې نه پس به بیا مونږ، یعنی د سبجیکټ نه پس به بیا مونږ ډو ناټ لګو. فار ایگزامپل دا سنټنس چې زه انګلیش ته ترانسلیټ کوم، هغه نه غواړي چې وزیر اعظم جوړ شي، یعنی هغه وزیر اعظم جوړېدل نه غواړي. نو د ټول ناول سبجیکټ هی یعنی هغه. او په دویم نمبر تاسو ته ما وویل چې دلته به اوس ډز ناټ ولګو، ځکه زموږ سبجیکټ هی دی. که چېرته زموږ سبجیکټ هی شي اټ یا یو سینګولر ناون نو بیا مونږ ډز ناټ لګو، نو بالکل دلته هی دی، نو هی ډز ناټ. او په دریم نمبر باندې وانټ ټو، هی ډز ناټ وانټ ټو. او په دریم نمبر د ور فرست فارم بیکم او په آخره کې پرایم منسټر. او سنټنس دا شو هی ډز ناټ وانټ ټو بیکم پرایم منسټر. او که چېرته تاسو داسې ووایئ چې he doesn't wanna become prime minister، د does not هم contraction فارم ولګوئ او د want to هم contraction فارم ولګوئ. د does not contraction فارم doesn't دی او د want to contraction فارم wanna دی. او سنټنس به داسې شي he doesn't wanna become پرایم منسټر. او مطلب دا شو چې هغه نه غواړي چې پرایم منسټر جوړ شي. خو ګرانو کتونکو دا یو خبره پته نه لګي ستاسو په ذهن کې به راغلې وي او که نه. په پازیټیو سنټنسز کې مونږ د وانټ ټو سره د اس اضافه وکړه، یعنی د وانټ سره، یعنی د وانټ سره مونږ اس ولګو، وانټ سم ووایو.
خو دلته په نیگیټیو سنټنسز کې بالکل تاسو د وانټ سره د اس اضافه نشئ کولی ځکه چې تاسو دلته ډز ناټ ولګاو او په نیگیټیو سنټنسز کې تاسو بالکل د اس اضافه نشئ کولی هی ډزنټ وانه بیکم پرایم منسټر او مطلب دا دی چې هغه نه غواړي چې پرایم منسټر جوړ شي. خو ګرانو کتونکو اوس به مونږه انټراګریټ سنټنسز څنګه انګلیش ته ترانسلیټ کوو. انټراګریټ سنټنسز هغه جملو ته ویل کېږي په کومې کې چې مونږ د چا نه تپوس کوو، په کومې کې چې مونږ د چا نه پوښتنه کوو، چا نه کوېسچنز کوو. او انټراګریټ سنټنس داسې دی فار ایگزامپل که زه ووایم چې آیا هغه وزیر اعظم جوړېدل غواړي، یعنی ما ته پته نشته، زه د هغه په باره کې تپوس کوم او زه داسې تپوس کوم چې آیا هغه وزیر اعظم جوړېدل غواړي، نو صرف او صرف د پازیټیو سنټنسز چې کومه سټرکچر و، کومه فارموله وه، نو د هغې نه به دې غاړې ته یعنی د سبجیکټ نه ګس سایډ ته لا به مونږه په انټراګیټیو سنټنسز کې ډو لګو، لا به ډز لګو. که سبجیکټ هی شي اټ یا سینګولر ناون نو مونږ به د ټولو نه اول ډز لګو. که سبجیکټ آی یو وی دی یا پلورل ناون نو مونږ به بیا ډو لګو. او باقي هم هغه د پازیټیو سنټنسز سټرکچر دی، سبجیکټ پلس په دویم نمبر وانټ ټو، په دریم نمبر د ور فرست فارم، په اخره کې ابجیکټ. خو دا یو خبره په یاد ساتئ چې په دې کې به ساین آف انټروګیشن په اخره کې لګو، کومې ته چې سوالیه نشان ویل کېږي او ځکه چې مونږه پوښتنه کوو. دا سنټنس چې زه انګلیش ته ترانسلیټ کوم، آیا هغه وزیر اعظم جوړېدل غواړي، نو د ټولو نه اول فارموله وایي ته ډو ولګو یا ډز ولګو. نو دلته به زه ډز ولګوم ځکه چې زما سبجیکټ هی دی، یعنی کارکوونکی سینګولر دی، هی دی، نو زه به ډز ولګوم. په دویم نمبر هی ډز هی او بیا وان ټو یا وانا ډز هی وانا او په دریم نمبر د ور فرست فارم بیکم او په اخره کې ابجیکټ او ساین آف انټروګیشن. او سنټنس دا شو ډز هی وانا بیکم پرایم منسټر او مطلب دا شو چې آیا هغه غواړي چې وزیر اعظم جوړ شي. ګرانو کتونکو د پازیټیو سنټنسز یو بل اگزامپل او هغه به داسې وي، فار ایگزامپل زه د ځان په باره کې خبره کوم، دا خو ما د سینګولر سبجیکټ په باره کې خبره وکړه. فرض که تاسو د یو جینۍ په باره کې وایي، د شي په باره کې وایي، یا د هی د یو الک په باره کې وایي، یا د یو سینګولر نوم په باره کې، که هغه جینۍ وي او که الک وي، دا خو ما د هغو په باره کې خبره وکړه. خو اوس به زه د خپل ځان په باره کې څنګه وایم؟ فار ایگزامپل که زه یو خبره کوم او زه وایم چې زه غواړم، یعنی زه غواړم چې کرکټ وکړم، زه غواړم چې روټۍ وخورم، زه غواړم چې اوبه وڅښم، زه غواړم چې ډېر منځونه وکړم، یعنی د خپل ځان په باره کې. فار ایگزامپل زما سره یو سنټنس دی او هغه داسې دی، زه غواړم چې کرکټ وکړم، یعنی دا خبره زه غواړم چې کرکټ وکړم. نو ګرانو کتونکو هم هغه د پازیټیو سنټنسز سټرکچر دی، خو صرف او صرف دلته به مونږه په پازیټیو سنټنسز کې د وانټ سره د اس اضافه نه کوو، یعنی مونږ د وانټ سره په پازیټیو سنټنسز کې هم د اس اضافه نشو کولی. تاسو ته ما وویل که زموږ سبجیکټ هی شي اټ یا سینګولر ناون نو په پازیټیو سنټنسز کې بالکل مونږه د دې سره د اس اضافه کولی شو، یعنی د وانټ سره د اس اضافه کولی شو او مونږ ویلی شو وانټس ټو. خو که چېرته زموږ سبجیکټ آی و، یو و، وی و دی و یا پلورل ناون نو بیا په پازیټیو سنټنسز کې هم مونږه د وانټ سره د اس اضافه نشو کولی، یعنی مونږ نشو ویلی چې وانټس ټو. دا سنټنس چې زه انګلیش ته ترانسلیټ کوم، زه غواړم چې کرکټ وکړم، نو د ټول اول سبجیکټ څوک غواړي؟ زه غواړم، زما لپاره په انګلیش کې استعمالیږي آی، او په دویم نمبر وانټ ټو، آی وانټ ټو، او په دریم نمبر د ور فرست فارم او په اخره کې ابجیکټ. کرکټ کولو ته ویل کېږي پلی، او سنټنس دا شو آی وانټ ټو پلی کرکټ، او مطلب دا شو چې زه غواړم چې کرکټ وکړم. خو تاسو بالکل ویلی شئ آی وانه پلی کرکټ، او مطلب دا دی چې زه غواړم چې کرکټ وکړم. آی وانه پلی کرکټ، او مطلب دا دی چې زه کرکټ وکړم. ګرانو کتونکو خو اوس به دا څنګه وایو چې زه نه غواړم چې کرکټ وکړم، یا زه غواړم چې فوټبال وکړم، ټینس وکړم، والیبال وکړم، زه نه غواړم چې کرکټ وکړم، کومې ته چې نیګیټیو سنټنسز ویل کېږي. نو صرف او صرف تاسو ته ما وویل چې د سبجیکټ او د وانټ ټو په منځ کې به مونږه د ډو ناټ یا د ډز ناټ اضافه وکړو. که سبجیکټ آی یو وی دی یا پلورل ناون نو مونږ به ډو ناټ لګو، او که هی شي اټ یا سینګولر ناون نو مونږ به ډز ناټ لګو. نو دلته بالکل زما سبجیکټ آی دی، نو زه به ډو ناټ ولګوم. زه نه غواړم چې کرکټ وکړم، آی ډو ناټ وانټ ټو پلی
cricket او مطلب ایسه شه دی زه نه غواړم چې کرکټ وکم او که چېرته تاسو د ډو ناټ کنټریکشن فارم ووایئ ډونټ ووایئ او د وانټ ټو هم کنټریکشن فارم ووایئ وانه ووایئ نو بیا به سنټینس داسې شي I don't wanna play cricket او مطلب دا دی چې زه نه غواړم چې کرکټ وکم ګرانو کتونکو خو د کرکټ په ځای باندې څومره چې هم نیم آف گیمز دي څومره چې هم د گیمونو نومونه دي نو بالکل تاسو د کرکټ په ځای باندې هغه منشن کولی شئ تاسو ویلی شئ I don't want to play فوټبال زه نه غواړم چې فوټبال وکم I don't want to play والیبال زه نه غواړم چې والیبال وکم I don't want to play ټینس نو تاسو بالکل د یو سنټینس نه په سوونو په زرونو جملې جوړولی شئ خو که چېرته تاسو په دې باندې لږ شانتې سوچ وکئ نو بیا بالکل انګلیش زده کول انتهایی آسان دي لکه هسې ته وګوره که نه د دې یو وان ټو په مدد سره تاسو څومره بلها خبرې کولی شئ څومره بلها سنټینسز جوړولی شئ د خپل ځان په باره کې د یو هلک په باره کې د یو جینۍ په باره کې د هغې په باره کې زمونږ په باره کې تاسو بالکل بلها دومره سنټینسز جوړولی شئ چې د هغې څه شمار نشته خو ګرانو کتونکو اوس به مونږ دا څنګه وایو چې آیا زه غواړم چې کرکټ وکم یعنی زه تپوس کوم د بل چا نه آیا زه غواړم چې کرکټ وکم ما ته پته نشته نو د ټولو نه اول ډو ځکه چې انټراګري اف سنټینسز دي ډو او په دویم نمبر سبجیکټ آی ډو آی او بیا want to do I want to او play cricket the word first form او object sentence دا شو do I wanna play cricket او مطلب دا شو چې آیا زه غواړم چې کرکټ وکم do I want to play cricket یا do I wanna play cricket او مطلب دا دی چې آیا زه کرکټ وکم ګرانو کتونکو آخري examples the want to positive negative او interrogative sentences او د دې نه پس بیا want to complete شو خو داسې کمپلیټ نه شو چې بس want to صرف تاسو واورېدو او تاسو ته زده شو نه هیله هو تاسو ته دا زده شو تاسو په دې باندې پوه شوئ اوس به دا د دې نه پس تاسو په عمل کې راولئ او تاسو به په زندګۍ کې یعنی په کم ځای کې چې تاسو ته بیا داسې قسم له خبرو ضرورت وي نو بیا به هم د دې want to په مدد سره د دې want to په ذریعه سره هغه قسم له خبرې تاسو هلته کوئ یعنی خپل ضرورت به ترې سر کوئ نو صرف او صرف دلته تاسو پې پوه شوئ دلته تاسو واورېد اوس به تاسو باقي پریکټس په دې باندې کوئ باقي به په دې باندې ټرای کوئ چې ستاسو دا هسې بیسه یعنی بېخوده د خولې نه راوځي او تاسو په دې کې ډېر زیات ماهر شئ تاسو په دې کې ډېر زیات ټرین شئ اخري اگزامپل داسې دی فار ایگزامپل که زه ووایم چې هغوی غواړي چې چکر له لاړ شي یعنی د ډېرو په باره کې هغوی ډېر کسان دي او غواړي چې چکر له لاړ شي نو د هغې دپاره په انګلیش کې استعمالیږي دی نو زه به دی ولګوم او په دویم نمبر فارموله وایي want to ولګو دی want to او په دریم نمبر د ور فرست فارم go یعنی تللو ته ویلی کېږي they want to go هغې غواړي چې لاړ شي چېرته لاړ شي far tour د چکر دپاره لاړ شي سنټینس دا شو they want to go far tour او مطلب یې دا دی چې هغې غواړي چې په چکر لاړ شي خو تاسو د want to په ځای باندې بالکل ویلی شئ wanna یعنی تاسو ویلی شئ they wanna go far tour او مطلب یې دا دی چې هغې غواړي چې په چکر باندې لاړ شي خو ګرانو کتونکو دا یو خبره په یاد ساتئ که دلته مونږ د دې په ځای باندې ولګو یعنی دی مونږ لرې کړو او د دې په ځای باندې مونږ ولګو we او مونږ ووایو چې we want to go far tour یا we wanna go far tour نو بیا مطلب دا دی چې مونږ غواړو چې په چکر لاړ شو بیا مطلب دا نه دی چې هغې وغواړي خو که چېرته مونږ ووایو چې they want to go far tour نو بیا مطلب دا دی چې هغوی غواړي چې په چکر باندې لاړ شي هغې نه غواړي چې چکر له لاړ شي یعنې هغې غواړي چې میچ له لاړ شي هغې غواړي چې واده له لاړ شي هغې غواړي چې بل چېرته لاړ شي خو هغې چکر له تلل نه غواړي یعنې نیګیټیو سنټینس او صرف تاسو ته ما ویلي چې د سبجیکټ او د want to په منځ کې به د ډو ناټ یا د ډز ناټ اضافه وکړو سبجیکټ ته به ګورو که سبجیکټ هی شي اټ سینګولر ناون نو ډز ناټ به لګو که سبجیکټ آی یو وی دی یا پلورل ناون نو ډو ناټ به لګو بالکل دلته سبجیکټ دی نو موږ به ډو ناټ ولګو او سنټینس به داسې شي دی do not want to go far tour
او مطلب یې دا دی چې هغې ونه غواړي چې چکر له لاړ شي. تاسو بالکل ویلی شئ they don't wanna go for tour. they don't wanna go for tour مطلب دا دی چې هغې نه غواړي چې په چکر لاړ شي. او ګرانو کتونکو آخري سنټنس انټراګیټیو سنټنس او هغه داسې دی آیا هغوی غواړي چې چکر له لاړ شي. یعنې زه ستا نه تپوس کوم یا د بل چا نه تپوس کوم یا تاسو د چا نه تپوس کوئ او تاسو ورته وایئ چې آیا هغوی غواړي چې په چکر لاړ شي. نو صرف او صرف د سبجیکټ نه ګس سایډ ته د ټولو ناول به مونږه ډو ولګو ځکه چې سبجیکټ دی نو د ټولو ناول به مونږه ډو ولګو. او په دویم نمبر دی ډو دی او په دریم نمبر want to do they want to او په څلورم نمبر د ور فرست فارم او object او سنټنس بدل شي do they want to go for tour او په اخر کې sign of interrogation او مطلب دا شو چې آیا هغه غواړي چې په چکر باندې لاړ شي. ګرانو کتونکو که چېرته تاسو په پرسنل پروناون باندې نه پوهیږئ نو بالکل په پرسنل پروناون باندې مونږه ښه په ډیټیل سره یو ویډیو جوړه کړې ده چې د هغې نه ستاسو انګلیش لږ نه او ډېر زیات امپروف کیدی شي. د هغې نه تاسو ډېره زیاته غټه آیډیا اخیستی شئ. تاسو ته ډېره زیاته زده کړه کولی شئ. تاسو ته ډېر زیات څه زده کولی شئ. نو بیا بالکل تاسو له هغه ویډیو کتل پکار دي او د هغه ویډیو لینک به زه تاسو ته د دې ویډیو په ډسکرپشن کې پرېږدم. یعنې مطلب دا دی که چېرته تاسو په دې باندې نه پوهیږئ چې د یو هلک دپاره څه استعمالیږي د یو جینۍ دپاره څه استعمالیږي د یو ماشومې دپاره د یو بوډا ځوان دپاره څه استعمالیږي زما دپاره څه استعمالیږي زمونږ دپاره څه استعمالیږي د هغیو دپاره څه استعمالیږي د هغه دپاره څه استعمالیږي د دې دپاره څه استعمالیږي. تاسو به دا ډېر په اسانه او په یو ښکلي انداز سره وپېژنئ او تاسو به د دې نه ډېره غټه آیډیا ډېره غټه زده کړه وکئ د خپل انګلیش امپروف کولو دپاره. او زه امید لرم چې تاسو به په 1 2 باندې پوه شوي یئ. او ګرانو کتونکو دا یو خبره په یاد ساتئ که چېرته تاسو نن ځان وکړو نو سبا به بالکل تاسو د دې قابل یئ چې تاسو روان انګلیش ته چا څه ووایئ او د انګلیش په مدد سره تاسو ته ډېر زیات سهولت میلاو شي. تاسو په یو ځای کې ډېر زیات خپل عزت بیا مومئ. نو بالکل بیا 1 2 په مدد سره تاسو بلها انګلیش ویلی شئ او بالکل تاسو له هارډ ورک پکار دی. یعنی 1 2 او چې څومره هم څه دي هغه تاسو له ډېر په محنت سره او ډېر په ځان کړولو سره زده کول پکار دي ځکه چې سبا به بیا ستاسو نه هیر کیږي نه او تاسو به د دې قابل یئ چې تاسو یې بل چا ته هم وښایئ. ګرانو کتونکو دا کلاس بس هم د نن دپاره کافي دی. یعنی چې نن تاسو دا زده کوئ دغه ډېره ده. د نیکسټ ویډیو پورې په الله سپارم. د لوی الله په امان. تھینک یو سو مچ. تھینک یو.